یا دیر حسین می جانان دی زیاد دار دمونارو پاک اللہ بستائل دا قرآن پسیفارو یا کائناتی اکدم شو دسپن مخپنندارو نورانی بل مشال دے دا کفر دا تیارو دیر حسین می جانان دی زیاد دار دمونارو پاک اللہ بستائل دا قرآن پسیفارو یا کائناتی اکدم شو دسپن مخپنندارو نورانی بل مشال دے دا کفر دا تیارو یا ملائکان حسن ستائی دیر حسین می جانا دی زیاد دارش دا مونارو پاک اللہ بستائل دا قرآن پسیفارو دا نورانی جانا کائناتی اکدم شو دسپن مخپنندارو نورانی بل مشال دے دا کفر دا تیارو دیر حسین می جانان دی زیاد دار شمونارو پاک اللہ دستائل دا قرآن پتیفارو یا کائناتی اکدم شو دسپن مخپنندارو نورانی بل مشال دے دا کفر دا تیارو یا زمگا داس پیغمبر دی دیر حسین می جانان دی زیاد دارش نمونارو پاک اللہ دستائل دا قرآن پسیفارو چی دا جبریل غندی من خادم لرینا کائناتی اکدم شو دسپن مخپنندارو نورانی بل مشال دے دا کفر دا تیارو دیر حسین می جانان دی زیاد دار دمونارو پاک اللہ بستائل دا قرآن پسیفارو یا کائناتی اکدم شو دسپن مخپنندارو